إن أفزلكم من تعلم القرآن وعلمه. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أشراف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل. وقال النبي صلى الله عليه وسلم العلماء ورثة الأنبياء وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما بل ورثوا العلم فمن أخذه أخذ بحظ وافر أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. درود شريف وآية شوق سرى اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وعترته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا. محترم مسلمانانو پڑیر خکلی خیستہ مبارک نورانی او روحانی مجلس کے اللہ پاک منگوتا سورا جمکڑی اٹولوائے الحمدللہ. دا مجلس دا دنیا دا سغرز او مقصد دا پارا ند منعقد شوے. دا دے مجلس تعلق دا اللہ پاک دا مبارک کتاب او دا اللہ پاک دا مبارک دین سر دے. ستاسو پدے محلہ کی دا دین یو مدرسہ دا او دا اغی مدرسی نم دے جامعہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ. دا دے مدرسے نسبت دا یو عظیم و جلیل القدر صحابی طرف تا دے او داغ پنوم باندے دا مدرسہ قائم شوی دا. صحابہ کرام دا یو لاک نزیات تی او ہر صحابی دا اسلام دا آسمان پڑقیدون کے او زلیدون کے ستورے دے او دا ہر صحابی نا دا اللہ مخلوق تا و دا اللہ بندگانو تا دیر لوے خیر و فیدہ رسید لے دا. خو باز ہزارات پا کدا سی دی چی داغی خدمتو نا دیر زیاد تی. یو پاغے کے دا صحابی حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہم دے. حالان کے دا ظاہری قد و قامت پا اعتبار سرا دیر وڑو کیو دا نور و صحابو نا او دا بدن پا اعتبار سرا ماندو او دا ایمان پا اعتبار سرا او دا علم پا اعتبار سرا او دا پوئے پا اعتبار سرا لوے غر او لوے سمندرو. دا اسلام روڑو نمخ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا سفر روانو نو لارا کے عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ گڑے چیلے سرولے دا مکی معظمی و مشہور سردار و مشرک عقبہ ابن ابی معیط دا گڑے چیلے سرولے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورتوی لکیو چیلے منگترا دے خواہ کا چی داغی نپے علوشو او ویس کو نو دو وطوی دا خو زمان دی دا دے مالک خو عقبہ دے او زد مالک دا اجازت نہ بغیر تاسو تا دا دے گڑو چیلو پے نشم در کولے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم و تو فرمائل وی که اوچ چیلے یا گڑا پکی وی ناغا مونگتا را دے خواہ کا نو دا وطوی اوچی خو پکی دیری دی خواہ خستاسو پکار نشی رات لے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وطوی مونگتا را دے خواہ کا خیر دے یو اوچ چیلے را دے خواہ کڑا واغا اولا شلشوا او لوخی دا پیونا ڈک. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکل حضرت ابو بکر صدیق مسکل او حضرت عبداللہ ابن مسعود اسکل خبر تیرا شوا
سورز پس مکہ معظمہ کے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ خبر وورید دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پبارک جگہ دا دعوی کی جماعت نبوت و پیغمبری ملو شوید دا خدا کا واقعہ کتلے وا نو فوراً دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا خدمت اقدس کے حاضر شو کلمہ ویلا مسلمان شو دا نبی علیہ السلام پا صحابوں کے شامل شو دا دوارو جہان و مبارک سردار صلی اللہ علیہ وسلم پا دا موقع باندے دا دیر شفقت و دا میننا دا حضرت عبداللہ ابن مسعود پا سر باندے خپل لاس مبارک راخ کو وطیوے انکا غلام معلم تا تعلیم یافتہ زوانے یعنی دا اسلام روڑو نمخ کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اغتا تعلیم یافتہ ویلی دی او بیا خوی دا دوارو جہانو دا مبارک سردار صلی اللہ علیہ وسلم صحبت او خدمت تا دا سزان وقف کو چی افقہ الصحابہ لقب باندے مشہور و گرزے دا دا صحابہ کرامو پا مبارک و مقدس جماعت کے افقہ الصحابہ چی وطوئی پا طول صحابہ کرامو کے پا فقاحت کے او دا دین پا پوی او پا سمجھ کے دا طول و نزیات حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو موقع باندے برا اونے تا خطلو دا لنگ مبارک دا سلوگو چت شو خپے اخکارشو نرے نرے خپے وے نو بازی حضراتو لڑیر تعجب دا وجہ نا او خاندل چھے دا عبداللہ بن مسعود خودو دے نرے نرے خپی دی دیر ماندو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چھے وطاو قتل نوے فرمائل اتعجبون من دقت ساقیہ فوالذی نفسی بیدیہ لہما اثقل فی المیزان من احد وی تاسو دا عبداللہ بن مسعود دے نرو نرو خپو تا گورے و خان دے و تعجب کوے زما دے دا اللہ پا ذات قسمی چھے دا عبداللہ بن مسعود دا نرے نرے خپے پا وزن کے دا احد دا غرنم زیات درنی یو وزنی دی دمر لوی عالم دا اسلام او دمر لوی صحابی او دمر درون شخصیت نستاسو پا دے محلکی او پا دی کلی کی چھے کما مدرسہ دا ما مفتی سے اونا تب پوسو کا چھے دا مدرسی نوم سا دے دا دا جریر القدر صحابی نومی واغشتا حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا یو دیر لوی جریر القدر عالم طرف تا او دا دے امت دا یو دیر لوی فقیح طرف تے نسبت دے نو انشاءاللہ دا دے مدرسے نبا اللہ پاک دا قرآن حدیث دا فقہ او دا دین دا علوم و دا رنگانے پٹول عالم کی خوری او انشاءاللہ اللہ بدا مدرسہ دا ٹول عالم دا پارا دا رشد او دا ہدایت او دا علم او دا عرفان یولوی مرکز گرزی اللہ پاک دے زمون گران او محترم رور بہترین او جید عالم ماہر او تجربہ کار مدرس او استاذ او دا دین مخلص خادم حضرت مولانا مفتی باچا سید صاحب دامت برکاتہم او داغی ملگرو تا نور اخلاص سرا دا مزید خدمت توفیق نصیب و گرزی دا علماء گورے زمونگا استاسو محسنین او خیر خوا دی او زخو دا دوی دے حوصلے تا دا دوی دے استقامت تا دا دین دا خدمت چکم دا اخلاص نڈکا جذبہ دا دا اللہ دا مخلوق سر او دا اللہ دا دے بندگانو سر چی دا دوی کم شفقت او کم مین دا تیتا چی گورم حیران شمزا چی مفتی سبتاو گورم گورا دا پندیالے غمم ور سری ناس دل تا پمٹا کی او گورے دا خپل علاقے نم بے غم ندے التم چی سمر دا دین خدمتو نا کی گی نو دا دے زین دا اغز غم و فکر کی او بیا خوی زان وقف کرے ام دلتا ستاسو بلکہ دا دے طول علاقے خدمت تا دے اللہ دے ورطا بہترین بدلے دا دے اخلاص و دا دے خدمت نصیب و گرزی دا علماء کرام پا دی جماعتونو کی زمونگا استاسو دا امامت و خطابت کی دے سرا سرا دا ماس پخین نواخ لماس خطن پور زمان استا دا دے بچو غم و فکر کی زمان استا دا مڑی و دا جوندی غم ور سرا دے دلتا جنازہ دا التا در تا ولاری کہ دا جمع و رز دا التا در تا ولاری کہ دا اختر و رز دا پا عیدگاہ کے در تا ولاری کہ دا نکاح موقع دا نو التا در تا ولاری دا جون سرا چھ زمونگ سمر مسئلی تڑلی دی پا ہر موقع کے با عالم ستا مخ تا خدمت تا ولاری زو خوچ صرف دی منزون و تم سوچ و فکر و رکم چھ دا علماء کرام و
پدی جمعاتونو کې دا پینزو وخت پابندې سره مونږ او تاسو ته منځونه کوي کنه. یار زه ډیر حیران شم او پس خېګم دې خلکو ته، زه خو ډیر بیکار او کمزورم. او دې علماو ته الله پاک څه عجیبه حوصله او استقامت ورکړې دی، او څه عجیبه مخلصانه جذبه ورته ورکړې ده. والله که یو رسو پابندې سره دا منځونه وکي، او دې حضراتو خپل جون دې د پاره وقف کړې دی، که گرمی وی که یخنی وی که باران وی که طوفان وی که شین اسمان وی که تیار وی که رڼا وی، په هر حالت کې خپل کارونه رستو کوي، او د دې قوم د خدمت د پاره پنځه وخته پابندې سره په خپل ټیم باندې په مصلا باندې ولاړی. او که لږ وخت وړاندې رستو شي، که مونږ او تاسو په څلورو منځونو کې نیو هیڅ سم نی، او کده جمعات امام سلور منزونه پابنده سره وکړو په پینځم منز کې یو منټ لیټ شو، نو بیا موږ څه نه ویو. ابل رزم یو مفتی صاحب خبره کوله، وی دغه یو مولی صاحب په مانزه کې لګ لیټ شو، او ښکارا په کولو میدان باندې یو مقتدی وی چې بیا چته خیرات لتیلی، داغه کار بغیر د دینه بل نشته خیراتونو پسې ګرځي. مونږ او تاسو څومره خبرې کوو، څومره خبرې کوو، خپکی گو بنا آغا کس چه پا کور که یو خبر نیشی کولی پا خلی مهر لگی دلی وی دوم رفو یری گی، هم پا جماعت که راشی در طول قوم پا اولان ده امام تا دوم را سخت خبریو کی، او دانه چه دا حضارات گینی تا پوس نیشی کولی و چاله جواب نیشی ور کولی. خودوی دا خپل محبوب رب سره یو لوس کرده و یو وعده کرده چه اے الله هر قسم حالات وی، که دا خلق زمون خوی یو که بدوی، که دی زمون دا خدمت منی یو که نی منی، که دی زمون عزت کی یو که نکی، مون بستا دا کتاب و استا دا دین خدمت کو، او دی قوم تا بستا کتاب و استا دا دین خیو، دا کوشش بکو چه دا دی قوم نارینم قرآن و حدیث و دین زده کی، او دا دی قوم زنانم قرآن و حدیث و دین زده کی و دا دین نا خبردار شی. دا دا اول صده دا خیر القرون نراواخلا ترنه نه پوره زمونږ د دې ټولو علماو د دې دینی مذهبي مشرانو جون تک تاسو ګوره، دا اولی صدې مجدد دی. حضرت عمر ابن عبد العزيز رحمه الله خلیفہ عادل هم دی، بادشاہ دی د مسلمانانو، او دا یو تاریخی جمله ده په دې کتابونو کې محفوظ ده. سو عجیب او ناشنا خلق دی زمونږ دا مشران، هغه یو عجیبه خبره کړې ده، وې زما دا بدن دی ټوکړي ټوکړي شي. چپ شلکا کینا دا وبم تقسیم او دم رتن د خونه ته الله بندا کیک دا وب چ سمره ګرځه دم ر خلق ته کی کیږي مت تقسیم او لګ وخت به خیر دی هم دا سه روزه را روانه د ځان او مدد تولک کنه. وې زما دا بدن دی ټوکړي ټوکړي شي، او بیا دې دا هر ټوکړه قیمه قیمه شي. وې دا قربانی ما د پاره اسانه ده، خو د دې قربانه په بدله کې دې زما د محبوب پیغمبر یو مبارک سنت په دنیا کې ژوندې شي. او بیا وی مانه د اقتدار او حکومت ملاړ شي، خیر د بادشاہی مې نه ده پکار، او زما دا جون د ملاړ شي، ما ته په مره چاړه راکاږي حلال مې کې مړ مې کې، خو زه به دا غواړم چې د دې قربانه په بدله کې د رسول الله مبارک احادیث او سنت په دنیا کې ژوندې شي. او دا د ټولو علماو جذبه ده، دی دا غواړي چې مونږ د ختم شو خیر دی، مونږ د قربان شو، خو چې د قرآن او د حدیث تعلیمات او رڼاګانې په دنیا کې خورې شي، د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سنت په دنیا کې خورې شي، او د دین فضا او هوا عام شي په ټوله دنیا کې. شیخ الحدیث حضرت مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه دارالعلوم حقانیه کوڑا خټک محتمم او ډېر لوی عالم ډېر لوی ولی الله تیر شوی دی، هغې به فرمایل و دارالعلوم دیوبند کې زمون استاد حضرت مولانا عبدالسمی صاحب رحمت الله علیه وی هغه بیمار شو، نو چې کله وته پته ولګېد چې دا بیماری می اوږده شوه، او ما سره خو مدرسه کې د طالبانو سبقونه دي، کتابونه زما په ذمه دي، او زه سبق لنه شم ورتلې، د طالبانو هغه سبقونه خرابېږي. نو د مدرسې محتمم ته اے بچی اے خبرې مکو کنه کیک دا موبایل کیک دا چپ کنه، نو دا مدرسې محتمم ته استفاره ولېګلا چې صاحب زه بیمار ما درس نشم کولی، د طالبانو سبقونه خرابېږي، نو زما دا کتابونه بل یو استاد ته حواله کې چې طالبانو ته سبقونه وخی. شیخ الاسلام حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمت الله علیه
د دارلوم دیوبند مشر استاد مشر استاد هغه ته پتاو لگے دا ناغه مولانا عبد السمی صاحب رحمت اللہ علیہ پس راغه وته وی تاول استفاره لګلې د دفتر ته هغه وته حضرت بیمار ما درس نشم کولې د طالبانو سبقونه ضایع کیږي نو ځکه مې استفاره لګلې چې د طالبانو سبق خراب نشي هغه وته داسې مکوا خیر دې چې کومه پوری بیمارې نو آرام وکا خو استفا مو ورکوا د دارلوم استاذی مو پرېدا وستازانه د خوخه چې ته مړ شي او پدا سے حالت کے دے اللہ پاک سارا ملاقات تشی چستا پترخ کے مشکات شریف ہوئیو دے دین یو بل کتاب ہوئی او اللہ پاک در نتا پوسو کی چھے عبدالسمی دے دنیا نا دے سر اوڑی دی او سدی کڑی دی او تو اتوے چھے اے اللہ چھے پخبا دا پویشم مدرسے تلاڑم سبق میں وے او چھے فارغ شما نو بیا کے ناستم دا اللہ بندگانو تا میں سبق ہے او دین میں وطا خیو او دارلوم دیوبند کے استاذو مطالبانو تا میں سبق خے و مل شو موتال رالم بس ما خجون دم پا دغی خبرو کے تیر کردے دے چے مخ کے میں علم پا خپل از دکا و بیا میں دا مرگ پورے نورو خلکو تخو دلے دے نو دا دی علماء ام دخا جذبہ دا حضرت مولانا مفتی باچا سید سیب دامت برکاتو ہم یادا علماء دی که پا خپل کلی کم کینی نو دا خدمت کولی شی خدا د دې هغه یو شوق او ذوق دی او د الله د بندگانو سره د دې هغه شفقت دی او غمینه ده او د دین د خدمت جذبه ده چې دې دا کوشش کوي چې مونږ هر ځای کې خدمت وکړو او په اړه طریقه باندې خدمت وکړو لږ وخت مخکې که مونږ او تاسو خپلو مشرانو ته وګورو هغې به د دین د خدمت په هر شعبه کې ځان پیش کو که د دعوت او د تبلیغ شعبه به وه که د تصوف او د سلوک شعبه به وه که د درس او د تدریس شعبه به وه که د امامت او د خطابت شعبه به وه که د اسلامي او شرعي سیاست شعبه به وه که د اسلامي او شرعي جهاد شعبه به وه که د باطل او فرقو د مقابلې او د رد شعبه به وه که د تصنیف او د تالیف او د تحریر میدان به هر میدان کې به د دین خدمت ته ځان پیش کو ډېره زمانه مخکې نه د نن نه تقریبا دو سوا کالا مخکې هندوستان کې په دهلی کې یو ډېر لوی شخصیت او یو ډېر لوی جهادي سوچ او فکر لرونکی شخصیت حضرت سید احمد شهید رحمت الله علیه را پاسېد علما باندې وګرځېد بزرګانو باندې وګرځېد په خانانو نوابانو حاکمانو باندې وګرځېد په عام مسلمانانو نوجوانانو باندې وګرځېد او یو لخکر او یو ډله ځان سره جوړه کړه چې هندوستان کې چرته مسلمان مظلومه دی چې الته مونږ د دین هر یو دشمن دی که سیک دی او که انګریز دی که هندو دی د هغې سره مقابله او جهاد وکړو او اسلام او مسلمانان مونږ د هغې د ظلم او د تسلط نه آزاد کړو دا جهادي قابله د هندوستان د دهلي نه را روانه شوه زمونږ په دې پنجاب او په سند او په دې علاقو باندې داسې افغانستان ته لاړ او د افغانستان نه د تورخم په لاره پېښور ته او د پېښور نه نوخار ته او د نوخار نه مردان ته او د مردان نه داسې لاړ لاغه مانسهرې او بالاکوټ دا اخیری ټیکانه ده د دهلي نه دا جهادي قافله را روانه شوې ده او بالاکوټ باندې اخیری مارکه شوې ده په دې لاره کې ډېر جهادونه شوي دي او پاغه جهادونو کې وته الله فتح ورکړی ده او ځای په ځای اسلامي نظام نافذ کړی دی د اسلام جنډه اوچته کړې ده په دغه جهادي قافله کې سناشنه او عجیبه خلک راغلي دي د هندوستان نه ګوره زموږ په دې شبقدر کې مګوره جهاد شوې دی او داسې د نوخار د اکوړیو شهیدو او جانګیري په دې علاقو کې بیا د سیند نه غاړه مردان په تورو او په مایارو کې جهاد شوې دی دې تورو مایارو کې یو زیارت دی د سنگر بابا زیارت وته وي نوم به تاسو اورېدلی وي سنگر بابا وته وي دا په اصل کې د اویشتو شهیدانو اجتماعي قبر دی غټ قبر دی اویش شهدا پکې دفن دی او دا اویش وانه شهدا د سید احمد شهید رحمت الله علیه د جهادي قافلې ملګری دی د هندوستان نه راغلی دی د دهلی نه او دلته د سکانو سره جهاد کړی دی او پاغه جهاد کې شهیدان شوی دی اوس په دغه اویشتو شهداو کې چې کم د ټولو نه مشر دی د ټولو جرنیل
سنگر بابا باندې چې مشهور دی د دنوم د شاه عبدالرحیم ولایتی رحمت الله علیه. او دا په هندوستان کې د تصوف او د سلوک یو ډیر لوی شیخ او ولی الله تیر شوی دی. زمونږ د دیوبند د ټولو اکابر او شیخ او مرشد دی سید الطائفه حضرت حاجی امداد الله مهاجر مکی رحمت الله علیه. او داغه شیخ او مرشد دی حضرت میاجی نور محمد جنجانوی رحمت الله علیه. او بیا داغه شیخ او مرشد دا شاه عبدالرحیم ولایتی رحمت الله علیه دی. لوی ولی الله دی په زرګونو مریدانی دی په هندوستان کې خپل خانقاه دا لوی خدمت کوي. او معمولی شخصیت هم نه دی دی خو ما ته ګوره الله خوشاله کا معمولی شخصیت نه دی ګوره ښا. حضرت شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ دادا شاہ ولی اللہ رحمت اللہ علیہ زوے دے دی یوزل پا مجلس کے ناس تو دا صحابے کرام و صفتوں نے بیانول و کمالات بیانول نہ یو کس پاسے دے یو موری دے یو شاگر دے وے حضرت تاسو خود صحابے کرام و صفات و کمالات بیان کرل موجودہ وقت کے تاسو منگتا دا سی یو کس خولے شے چھے لکا دا فلان کی دا سی دے چھے دے کہ صحابے کرام والا صفات و کمالات شتا. نو حضرت سے جواب ورنہ کہ چپو دیر خلق ناستی پا مجلس کی لگ وقت پس دا شاہ عبدالرحیم ولایتی رحمت اللہ علیہ مجلس تر آگے. نو شاہ عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ خپلو شاگردان و موریدان و تاوی چھے لکا تاسو یو تپوس کرو چھے دے وقت کے دا سے سوکشتا چھے کہ دا صحابے کرام والا صفات موجودی وی دا عبدالرحیم دے کا ندا اس چرانا نواتا وی دا آگا شخصیت تے چھے دے کہ دا صحابے کرام والا صفتو نشتا دمر الوی شخصیتو. حضرت سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ بردی بزرگ پبارک فرمائل ویدا شاہ عبدالرحیم اغا شخصیت تے چھ دا اسمان فرشتیم ددن حیا کئی دمر الوی شخصیتو. او پزرگون موریدانی دی اخپل خان قیدہ و چھ کل سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ دا جہاد اعلانو کو نخپل خان قیم پر خدا اخپل موریدانو تیوی چھ زخو سید احمد شہید سرا دا جہاد پا سلسلہ کے زم سوک ما سرزینو رازے نو دیر موریدانم ور سر عمل گری شو. او دی سرد اخبلو موریدانو دی یو مجاہد عالم سر داغ پلاسے دا جہاد بیعت کرے دی راغلے دی پا دی ٹول علاقو گرزے دلے دی او پا تورو مایارو کے چکم جہاد شوے دی دی سکانو سر اگی کے دی شہادت جام نو شوے دی انہیں پا مردان کے قبر دی اور راغلے دی دیہلی ندی پا دی اکوڑی او دی شیدو پا دی مقبرہ کے دیر دی شہداؤ قبرو ندی. استاذ محترم شہید ملت اسلامیہ حضرت مولانا سمیع الحق صاحب رحمت اللہ علیہ بفرمائل وی دے شیدو پا مقبرہ کے دا یو نواب قبر دے نواب عبد المجید خان وی دا ہندوستان دا یو ریاست نواب و حاکم و دا غزوے دے شہزادہ دے او دا سید احمد شہید سر پا دا جہادی قافلہ کے راغلے دے او پا کوڑی او پا شیدو کی چکم جہاد شوے دے دا سکان و خلاف اگی کے شہید شوے دے و قبر ادلتا دے او دے چھ دا پا کم اشپا شہید کے دنو ویڑے را سخت تب ہے وا. نو سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ تا دا مجاہدین و فیرست حوالہ شو چھ بیگا لبدا دا کسان پا جہاد کی ساخ لی ویغی کے ردے نواب نوم عبد المجید خان نو سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ تے رد دا نوم کٹ کا چھلے کدی بیمار دے ردے را سخت تب دا دے دے بیگا لآرامو کی جہاد لبنزی میدان تا ناغا چھ کم کمانڈر و اغوا تووی چھ نواب سے سید سے بوئی چھ دے دے بیگال آرامو کی دد تبا دا راغ سید احمد شہید رحمت اللہ علیہ تا پا جڑا شو وی حضرت کا بیگال زما دا شہادت فیصل شوی وی اوز ستا دا وجہ نا دا شہادت نا پاتی شم نو تبا زیما دار زما اغی چھ دے شوق و جذبے تاو قتل چھ دا تبی و دا بیمارے سرا دا دو دمرا شوق دے نو تاوی زلال شا جہادو کا او پا مغا دا تبی او دا بیمارے پا حالت کے پا اغش پا جنگی دلے دے او شہادت و تا ملو شوی دے او دا شیدو پا مقبرہ کے دا اغی نواب شہید قبر دے. اسے ما عرض دا کو چھے لگا زمانہ مخ کے بزمونگ مشرانو دا دین دا خدمت پا ہر میدان کے او پا ار شعبہ کے خدمت تزان پیش کو وقت تیرے دو سارا کمزوری رالا نو کہ یو بندہ پا یو میدان کے او پا یو شعبہ کے خدمت کی دیر اخ خبر ادا و دے نور شعبو تا بس پک نگوری زمونگ دے وقت دا یو عجیبہ مصیبت تے چھے سوک پا مدرسہ کی خدمت کی ناغوی اصل کار زکم دانور سے ناستی کہ سوک دا دعوت پا میدان کی خدمت کی ناغوی اصل کار زکم دانور سے ناستی کہ سوک دا تصوف و دا سلوک پا میدان کی خدمت کی و پا خانقہ کی ذکر فکر کی اوی اصل کار خوزکم دانور سے اوزگار دی چھے گرزی نور خدمتونو پسے دا سے بنکو دا دین دا خدمت پا ہر میدان کی چھے اللہ ما تا توفیق راکا و زب آغا میدان کی خدمت کم
پاغه بد الله حمد او شکر ادا کوم او د نور ټولو شعبو والا ته په درون نظر ګورم چې دیم د دین کار کوي. زمونږ مشرانو کې دام یو عجیبه صفت او د یو بل نه بازارې دل او قربانې دل. لږ وخت مخکې زمونږ د دیوبند په دی اکابرو کې هندوستان کې شیخ الاسلام حضرت مولانا حسین احمد رحمت اللہ علیہ د سیاست د میدان او د آزادی د تحریک د میدان شاه سوار دے، او بل طرف ته حضرت مولانا محمد الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ د دعوت او د تبلیغ د میدان امام دے. خدای او بل سره دومره مینه ده چې په دهلی کې د جمعیت علماء هند جلسه وا، حضرت مولانا حسین احمد مدنی صاحب د دیوبند نه دهلی ته راغلی دی او تقریر کوي په سټیج ناست دی، لوی جلسه ده. او بل طرف ته په دهلی کې د تبلیغی جماعت مرکز دی نظام الدین کې، الته حضرت مولانا محمد الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ تبلیغ ملګری را جمع کړیو، داغي جوړو اجتماع وا، اغي ته بیان کو. د جمعیت علماء هند په جلسه کې مولانا حسین احمد صاحب ته چاوې وی حضرت تاسو خو جلسه کوي، او مولانا الیاس صاحب تبلیغی ملګری را جمع کړی دلته داغي اجتماع شروع ده. نو مدنی صاحب وی چاله کدا زموږ سیاسي جلسې ار وخت کیږي، تاسو ټول لاړ شئ د مولانا الیاس صاحب رحمت الله علیه غو تبلیغی اجتماع کامیاب کړئ، چا غ اجتماع شي نو بیا راشه بیا به موږ خپل جلسه وکړو. او الته چا په تبلیغی اجتماع کې حضرت مولانا محمد الیاس صاحب ته وی چې حضرت صاحب تا خو تبلیغی ملګری را جمع کړی دی او جوړ کې، مولانا حسین احمد صاحب د دیوبند نه راغلی دی دهلی ته او د جمعیت علماء هند جلسه شروع ده. نو مولانا الیاس صاحب رحمت الله علیه خپل تبلیغی ملګرو ته ویل کې زموږ د تبلیغی جوړونه او اجتماعګان خو هر وخت مونږ کوو، اصل کار هغه دی چې مولانا حسین احمد صاحب شروع کړی دی. نو تاسو ټول لاړ شئ مخکې هغه جلسه کامیاب کړئ، نو بیا به راشئ مونږ به د خپل جوړ رستو کو. وی د دې دواړو جلسو د خلک په لاره کې یو بل سره میلو شو، نه د جمعیت علماء هند جلسه شو، نه د تبلیغی جماعت اجتماع شو، دواړه همداسې پاتې شو. دا زمونږ د مشرانو یو بل سره غمینه محبت و. نو ما عرض دا کو چې د دین د خدمت ډیر شعبې دي او ډیر میدانونه دي. الله پاک خو دې مونږ او تاسو ته په هر میدان کې د خدمت توفیق نصیب وګرځي. خو مثلا یو ملګری دې په یو میدان کې خدمت کوي، نو په هغه دې د الله حمد او شکر ادا کړي. خو د نورو شعبو ملګرو ته به د رفیق او د حلیف په نظر باندې ګوري چې دا زما رور دی، زما دوست دی، زما ملګری دی. د فریق او د حریف او د دشمن او د مخالف په نظر به بل ته نه ګورو. چې په یو شعبه کې خدمت کوو، د نورو شعبو والا قدر کوو، هغې ته په درون نظر ګورو، دې سره به اسلام ته تقویت ملاویږي او د اسلام دا رڼاګانې به الله په ټول عالم کې خورئ، او د اسلام په دشمنانو باندې به زمونږ او ستاسو روب او دبدبه قائموي. به هر حال ما عرض دا کو چې دا علماء کرام زمونږ او ستاسو محسرین او خیر خوا دي، ډېر لوی خدمتونه کوي. الله دې د دې په ژوندونو کې او په عمرونو کې ډېر لوی خیر او برکت واچي. دا څومره لوی احسان دی چې نن حضرت مفتی صاحب او داغي ملګرو یو کال محنت او خدمت وکړو، او تقریبا 50 ماشومانو چې دې کې ناظر اخوانم شته او دې کې حافظانم شته، دې ته دا الله کتاب او خود دا معمولی خبره ده. دې کوم بچو چې قرآن شریف په ناظره ختم کړ، دا خو یقینا سعادت مندی و سره مور او پلارم مبارک او نیک بخت او ګرځیدل. ځکه حدیث مبارک کې راځي چې دا چا بچی قرآن شریف په ناظره ختم کړ، الله به د مور او د پلار ټول گناهونه معاف کړي. ختم د قرآن شریف بچی وکړ او گناهونه الله د مور او د پلار معاف کړل. ښه، او ختم خو ډیره لویه خبره ده. یو حدیث مبارک کې راځي چې چا پاول او رس خپل ماشوم بچی جماعت او مدرسې ته بوت او استاد ته مخې ته کینو چې د ته قرآن شریف وخایا، او استاد پاول او رستا د ماشوم بچی ته الف با تا شروع کین وته وی وای بچی بسم الله الرحمن الرحیم، او استاد ماشوم بچی په د خپل وړه جبه باندې او په د خپل تته جبه باندې او په د خپل پاکه جبه باندې استاد سره وی داغه نقل کوي بسم الله الرحمن الرحیم. استاد دې ماشوم بچی په دې بسم الله ویلو باندې الله پاک د سلورو کسانو د مغفرت فیصله وکي. یو دا ماشوم، دویم د دوستاز، دریم د مور او سلورم د پلار. دا څومره لویه خبره ده. بیا چې دا کوم بچو نن قران شریف یاد کړی دی، دا خو یقینا خوش قسمت او مبارک او سعادت مندي. خو زه مور او پلار ته پس خېګم پسو شو جی. دا به رضوان الله صاحب ته ورکړی وینو، دا خواني بیره ته شوق کړی و. مو خاصم خلق اسیم اودی لکه چې ورځی موږ دی شوی دی، او مام لا روټه نه د خوړلې. خا مفتی صاحب راته وای مخ خبر یو کنه بیا به روټه خوري. نظم اوګیه مګوره پنه هر لګیه مخه، او
او اسی مورزی وګدی شوی دی او سزمو خبر اترم داسی چې خلق ول خوب ورولو دا ناتخوانی خو پکې دی د پاره خې چې د سره خلک راویخ شي او شوق او جذبه پکې پیدا شي او ودکه غوانه پته نه دی چې ما سویل غختل او سم شروع کړه چې تاسو ذهن ته بس خبره زمونږ هم د لیوانو شانکاری چې ورشو یو خبره د پاره او بیا په ذهن کې سبله خبره راشي مفتی صاحب نه مې د مدرسې د نوم په باره کې تپوسو کو هغه پس رانه خبره شروع شو نو پتہ نہیں لگی جسم ہوئے اسے نہ چتا سو باندھ زما دا خبر خنی لگے دلے خو خیر غرض او مقصد خو زمون ستا سو خیر خواہی دا کپ غوسہ کے خبر اکو او کپ نرمے کے خبر اکو او مقصد پکے زمون گوم دی چ دا اللہ دے بندگان او تا سو خیر ملو شی او سو فائدہ وتا ملو شی او دا کم بچو چ حفظ کڑے دا خو خوش قسمت او مبارک دی مور او پلار وسرا خوش قسمت او مبارک او سعادت مند گر زیدل دکہ حدیث مبارک کے راضی چ دچا بچی قران شریف یاد ک وې دا مور او پلار به الله پاک د قیامت پر ورځ د خپل قبرونو نه پداسې حالت کې را پاسي چې مخونه به د سوار لسم سپوږمې نه زیات پړقېږي څومره د خوشاله خبره ده او ګوره بیا د حافظ قران د حفظ د برکت به الله پاک مور او پلار ته د دینور نه زیات پړقېدون کې د عزت تاجونه پسري دین لوی د اعزاز خبره بلشتا حفظ د قران شریف دی بچی کړي دي او ته چې د قبر نه را پاسې مخبره د سوار لسم سپوږمې په شان پړقېږي حفظ دا قرآن شریف دی بچیو کو او میدان حشر کے بد اولین و دا آخرین و پوڑان دی ستا تاج پوشی کی گی و دا نینور نزیاد پڑقیدون کی تاج بد پسری کی بیا ستا دا حافظ قرآن بچی دا قیامت پورس با دا سر دا جنت یو لس پاسپورٹو نو ویزی وی دا سمر دا خوشحال خبر دا یو پاسپورٹ او ویزا خوب خصوصی دا دوی چه دی با پی جنت تزی لس پاسپورٹو نو ویزی با دا سر اعزازی وی اللہ پاک بو توئی د خپل خاندان او د خپل قوم داسې لس کسان چې د ګناهونو د وجه نه د جهنم مستحق ګرځیدلی دی یو یو ځان سره د الله سنیس او جنت ته بوزا ډیره سخت او رزه د قیامت کوره قران شریف مونږ او تاسو ته هغه مناظر بیان کړی دی د دنیا کې چې کومې رښتې دي کنه دا د مینې او د محبت رښتې دا به د قیامت پر ورځ ټوله پردیشي هر سړی سره به خپل غم او فکر وي یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه هر سړی به خپل غم او فکر کې وي او د یو بل نه به تختی دار رشتہ دار بټول یو بل تشاکې سترګې به پټي یو بل ته به نه مخامخ کیږي دا غم به مسری چې اسنه دار رشتہ دار مان یو نیکی وغواړي او که زه خپل نیکی د لور کم نو زه بس کوم زما د نیکو اعمال او چابړې سپک نشي او کتا پخپل بچی باندې او پخپل نوسی او پخپل اوراره او پخپل خوري قران شریف یاد کړی دی نو دا حافظ قران به د قیامت پر ورځ تا شاکې نه سترګې باندې پټي مخ بدن نه ناړي وفاداری به در سره کوي دا لاس به دي نه سي او ځان سره به دي جنت ته بوزي وګوره علما کرامو د دې حدیث په تشریح کې یو عجیب او ناشنا خبره لیکلې ده الله دې مونږ او تاسو دغه نه محفوظ وساتي وای ک نږدې رشتہ دار دی نږدې رشتہ دار او د حفظ قران په دې لار کې د حافظ حوصله شکنی کړي دا د مخالفت یې کړي دي خوشاله شوی پې نه دی دعا ورته نه ده کړي مرسته او تعاون ور سره نه دی کړي نو دی با داغه د شفاعت د حق نه محرومي اگر رشتہ دار ته د حافظ قران د شفاعت حق ملاویږي چې د حفظ په لار کې ولا شابسي ور کړي په شیټه پولی یو لس روپیه ولا ور کړي وي خوشاله شوی پې دعا ورته کړي وي حوصله افزائی کړي وي هغه رشتہ دار ته د شفاعت د حافظ قران ملاویږي دا معمولی خبر ده خا یو طرف ته ستاسو د ماشومان او بچو غم او فکر بل طرف ته په کورونو کې ناس کې چې زمونږ او ستاسو کمې خویان دي میان دي دی علماء سره د نارینه سره سره د هغه زنانو د دینی تعلیم او تربیت غم او فکر دومره بسوکو کې دومره غمونه په سر باندې اغشتل او دی علماء دا ارس په خپل سر باندې اغشت دي الله دې وته د خپل طرف نه بهتريني بدلی ورکی مونږ او تاسو بسیو چې دې حضرات ته بد دې خدمتونو او دې اخلاصونو بدلی ورکو نشو ورکولې ډیر اگرانه خبره ده دا ډیر د خوشاله خبره ده چې دلته څنګه ستاسو د نارینو د دینی تعلیم او تربیت غم او فکر کیږي نو ور سره د زنانو د دینی تعلیم او د تربیت بهترین تنظیم وګوره نن پدې مجلس کې د احادیث مبارکو کتاب د مشکات شریف داغه ختم هم دی او ډېر زنانو د تجوید کورس مکمل کړی دی دا څومره د خوشاله خبره ده زما محترم مسلمانانو ورونو دا دین ګوره صرف د سړو نه دی
دا شریک دے دا ناری نو دا زنانو سمر حق چی پا دی دین کے دا سڑو دے دمر دا زنانو دے دا قرآن و حدیث و دا دین تعلیمات صرف ناری نو دا پارا ندی دا قرآن حدیث و دا دین تعلیمات چی سنگ سڑو دا پارا دی دا سی زنانو دا پارم دی پا دین باندے عمل صرف سڑو دا پارا ندی چی سنگ پا دین عمل کول دا سڑو زی مداری دا دا سی پا دین عمل کول دا دا زنانو زی مداریم دا ضرورت دا دی خبر دی چی دا ناری نو سر سر زنانم دا دین نا خبرداری دا دا وقت ورے دیر اہم ضرورت دی او زمون خود دیر عجیب و ناشنا تاریخ دے شاندار او جاندار تاریخ دے جواندے تاریخ دے الحمدللہ دا اسلام و دا مسلمانانو زمون پا دے تاریخ کی خدا سے عجیبا مثالو ندی چی کہ یو طرف تا دا دین دا خدمت پا میدان کے تا تا ناری نا پا نظر کے رازی نو کدا غیر دو قدم اولان دی ندی نو روس تم تی ندی دا سڑو سر سنگ پا سنگ دا دین دا خدمت پا ہر میدان کی زنانا منگو تاسو تا پا نظر رازی دا دا زنانو دا پار دا دیر لوے فخر خبر دا چکل رسول اللہ مبارک تا غار حرا کے ولنے وحی رالا او دا دوالو جہانو مبارک سردار صلی اللہ علیہ وسلم کور تا تشریف روڑو او پا دا غا سخت موقع باندے چا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا پا جاندارو شاندارو الفاظو کے تسلی ور کرے دا اغیت حوصلہ ور کرے دا دا غید نبوت او دا رسالت تصدیق کرے دے دا ایمان او دا اسلام پا دعوت باندے لبیک ویلے دے دا اعزاز پا ٹول انسانیت کے دا ٹول و نمخ کے اللہ یو زنانتا ور کرے دے اگا دا ام المؤمنین حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دا قیامت پورے راتون کو ٹول و زنانو دا پارا دا دیر لوے فخر خبر دا بیا دام دا تاریخ یو حصہ دا چی دا اسلام دا پارا دا ٹول و نمخ کے دا وین قربانی زنانا ور کرے دا الحمدللہ زمونگ دا اسلام تاریخ دا دا وینو دا قربانو نا ڈک پروت تے او زمونگ دا اسلام دا کل او خیستہ باغ دا دا مسلمانانو پا وینو باندے خڑوب شوی دے پا ہر دور کے الحمدللہ او دا قربانو آغاز صحابے کرام و صحابیاتو کڑے دے خدا دا تاریخ حصہ دا چی دا اسلام دا باغ دا پارا دا ٹولو نمخ کے چاخ پلا پاک کا وینتوے کڑے دا دا اعزاز اللہ سڑی تا ندے ور کڑے زنانتے ور کڑے دے یاد ساتے حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ والدہ محترم دا او دا حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بی بی دا دا زنانہ دا اسلام اولنے شہید دا دا اسلام دا پارا دا ٹولو نمخ کے دا شہادت جام دے زنانہ نوش کرے دے او بیا دام یو عجیب و ناشنا خبر دا کہ زمونگا استاس و مخی تا دا خپل خکولی و خیست دین اسلام تعلیمات پراتی دی دا دے تعلیمات و دیر حصا خاص کر دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا کورنی جن سرا متعلق چے سمر احکام و تعلیمات تی دا مونگا تاسو تا دا یو زنانا پا واسطہ را رسیدی لی دی او اغا مبارک زنانا دا ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دے زنانا نا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا مبارک جبے دو زارا دو سو لس احادیث نقل شوی دی امت ترا رسیدی لی دا دیر لوے تعداد دی دا او حضرات تی پا صحابے کرامو کے کثیر الروایت و توی اول نمبر پکے دا حضرت ابو ہریرہ دے داغن پینزہ سارا درے سو سلو رو یا احادیث نقل شوی دی دویم نمبر پکے دا حضرت عبداللہ ابن عمر دے داغین دو زارا شپک سو دیرش احادیث نقل شوی دی دریم نمبر دا حضرت انس دے داغین دو زارا دو سو شپک اتیا احادیث نقل شوی دی سلورم نمبر دا حضرت عائشہ دے داغین دو زارا دو سو لس احادیث نقل شوی دی امت ترا رسیدی لی دی پنزم نمبر دا حضرت عبداللہ ابن عباس دے داغین یو زر شپک سو شپیتا احادیث نقل شوی دی امت ترا رسیدی لی دی او شپگم نمبر دا حضرت جابر دے داغن یو زر پینزو سو سلویخ احادیث نقل شوی دے امت ترا رسیدی لی دی او اوم نمبر دا حضرت ابو سعید خدری دے داغن یو زر یو سل او یا احادیث نقل شوی دے امت ترا رسیدی لی دی نو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اغا زنانا دا چہ داغی پا واسطہ امت تا دا دین اسلام دیر زیاد احکامات او تعلیمات را رسیدی لی دی جو صرف بطور نمونہ یو ارشاد مبارک ذکر کوم داغی نبا اندازو شی چہ دے زنانا دا راتون دا قیامت پورے راتون کے ٹول امت سر سمر الوے احسان کردے دے او دا دے دا برکت اللہ پا امت باندے سمر دا خیر دروازے کو لو کردے دی یو موقع باندے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل وی دا کم مور او پلار چی دری بچی پا وڑوکوالی کی وفات شی نو دی با دا قیامت پا ورز دا مور پلار شفاعت کی او دا دی پا شفاعت بے اللہ مور او پلار بخی
ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا چہ دا ارشاد مبارک وره دنو خاموش نشوا تپوس وک او دا غی تپوس او پختنی په ذریعہ قیامت پورې راتون کې په هر مسلمان مور او پلار باندې ډېر لوی احسان وک و یا رسول الله صلی الله علیه وسلم کہ یو مور پلار داسی دی چې دا غوی درې نه بلکې دوه بچی واړه وفات شوی دی نو دا دوه بچی به د مور پلار شفاعت کوي کنه به کوي رسول الله مبارک او فرمایل کدا چا دوه بچی واړه وفات تی دی بم د قیامت پر ورځ مور پلار شفاعت کوي دین پس بیا خاموش نه پاتې کیږي بیا تپوس کوي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم کہ یو مور پلار داسی دی چې دا غی صرف یو بچی په وړوکوالی کې وفات دی دا یو بچی به د مور پلار شفاعت کوي کنه به کوي د دواړو جهانو مبارک سردار او فرمایل صلی الله علیه وسلم کدا چا یو بچی هم نابالغ وفات شوی دی دا یو بچی هم د قیامت پر ورځ د مور پلار شفاعت کوي او د دې بچی په شفاعت به الله د مور او د پلار مغفرت نصیب کوي د دې جواب نه پس بیا خاموش نه پاتې کیږي یو بل تپوس کوي یا رسول الله صلی الله علیه وسلم کله کله یو ماشوم د وخت نه مخکې پیدا شي او مړ راشي دنیا ته دا قبل از وقت مړ پیدا شوی بچی دی به د قیامت پر ورځ شفاعت کوي کنه به کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دغه بچی به د قیامت پر ورځ د مور او د پلار شفاعت کوي څومره لوی احسان دی د یو زنانه د ټول امت سره نو ما عرض دا کو چې زمونږ په دی دینی تاریخ کې د دین د خدمت په هر میدان کې د نارینه سره څنګ په څنګ د زنانو کردار مونږ او تاسو ته په نظر راځي او بل یو ناشنو عجیبه خبره زمونږ د دی دینی تاریخ چې زمونږ د څومره مشران تیر شوي دي د دینی او روحانی میدان امامان او شاه سواران نو ګوره اکثر دا سیدی چې داغي په دینی تعلیم او په تربیت کې او داغي په کامیاب او با کمال مقام کې د یو دیندار او د عالم او فاضل مور کردار مونږ او تاسو ته په نظر راځي بلکې اکثر حضرات دا سیدی چې یتیمان دي امام مالک رحمت اللہ علیہ یتیم دے امام شافی رحمت اللہ علیہ یتیم دے امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہ یتیم دے امام اوزائی رحمت اللہ علیہ یتیم دے دا امت لوے محدث امام بخاری رحمت اللہ علیہ یتیم دے او گرزیدل دے شپک لکا احادیث یاد کڑی دی او دا غی نے دے او مبارک کتاب انتخاب کڑے دے چہ دا امت دا ٹول علماء دا غا کتاب پبارک دا اتفاق دے چہ دا اصح الکتب بعد کتاب اللہ دے دا اللہ دا کتاب دا قرآن شریف نفس پا دینی کتابونو کے دا اچت مرتبے والا کتاب بخاری شریف دا دے مصنف امام بخاری دا یتیمو او دا دا پا دے لوے مقام و مرتبہ کے دا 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 دیندار او دا عالم او دا فاضل مور کردار دے امونگ تا پا نظر رازی سلطان الاولیاء حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ لے دا لوے درجی ولی اللہ سید و طائفہ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ لے بفرمائل وے پا دے اولیاء و بزرگانو کے دا بایزید دا سے مقام دے لکا پا فرشتو کے جد جبرائیل علیہ السلام کم مقام و کم حیثیت دے او دا بایزید رحمت اللہ لے یتیمو او دا دینی تعلیم و تربیت داول نواخ لاخرہ پورے مور کڑے دے دا عالم او فاضل مور دا تعلیم او تربیت پا نتیجہ کے وطا اللہ پاک دمرا لوے مقام نصیب کرے دے نو دا نارینو دا دینی تعلیم او تربیت سرا سرا دا زنانو دینی تعلیم او تربیت دا ہم گورے دا وقت اہم ضرورت دے الحمدللہ زمون پا دے ملکی دا نارینو دینی مدرسی مخدیری دی او دا زنانو دینی مدرسی مخدیری دی زمون چرا دارلوم دے بند دا فکر سرا وابستہ کم مدرسی دی دا غی یو بورڈ دے یو تنظیم دے وفاق المدارس العربیہ پاکستان د شلو زرو نه زیات مدرسی و سره رجسٹرڈ دی صرف د یو کال د اعداد و شمار مطابق زمونږ د وفاق سره چې کومه مدرسې تړلی دي په دې یو کال کې زمونږ دینی مدرسو معاشرې ته 30,000 عالمان او عالمات ورکړي دي 15,000 پکې نارینه عالمان دي او 20,000 پکې زنانه عالمات دي الحمدلله دغه میدان هم زنانه وګټو معاشرې ته دا نارینو عالمانو په نسبت زنانه عالمات زیات ورکړي دي او زمونږ دغه دینی مدرسو صرف په دې یو کال کې 9,000 حافظان او حافظات دا معاشره ته ورکړل او بیا هم ډیر خلک وی الله دې خلی ماتي کی زه خو ببل سونه ویم کده اسلام دشمنانو د دین دشمنان دا خبرې کوي چې مدرسو سکړي دي او مولیانو سکړي دي او د مدرسو سره کردار دی او د مولیانو سره کردار دی او دا بیکاره خلکو دا وظیفو والا او دا شکرانو والا دا چندو والا او دا خیراتونو والا بیکاره خلک دي نور نشتا کده اسلام دشمنان وای خو خیر دی مونږ دا غینه گیله نه کوو من از بیگانه گا هرگز نه نالم که با من هر چه کرد آن آشنا کرد مجھے تو سادگی انجمن سے شکوا ہے گلا نہیں مجھے ساقی کی چشم پوشی کا دے اسلام دشمنان دے اللہ پتن در باندے ہلاک کی اللہ دے پہ شرق رو غرزئی
دا غی دا خبرو زا پروانو کم اگی خوبا دا جہالت او دا ناپوی دا وجه ندا خبری کئی یا بے پا دی سترگو باندی دا زد او دا عناد او دا تعصب پتے تڑلی وی فا افسوس خدا دی چه زما یو کلمگو مسلمان یو تعلیم یافته مسلمان یو خیار او عقل من مسلمان پا ظاہر دیندار او مزگزار مسلمان ام دا وی دا غیار او دا کفار او دا غا پراپیگنڈے ملگرتیا کئی اگی سر پاگ اعتراض او الزام کے ملگرتیا کئی وی مدرسو سکڑی دی او دا مدرسو سکردار دے دا مدرسو سکار کردے گی دا مولیانو سکڑی دے او دا مولیانو سکردار دے او دا مولیانو سکار کردے گی دا دا غا دا مدرسو دا مولیانو کردار دے چھ ما دا توخیو چھ زمون کم تنظیم دے وفاق دا غی سر چھ کم مدرسی رجسٹر دی اگی سر پدی یو کال کے امت تا و در سر عالمان او عالمات ورکڑی او نہ اتیازر حافظان او حافظات و تورکڑی او راش استا پدی کلی کے پدی بانڈا کے پدی غریب کلی کے او پدی وڑا مدرسہ کے الحمدللہ دا حضرت مولانا مفتی باچا سید سے بودا غدا ملگرو دا یو کال خدمت او محنت تاو گورا دا پنزوس معشومان ناظر اخوان او حافظان بل طرف تا پزنانو کے دا دین سمر الوی شعور او پویا دا دا علماء خدمات تی کنا دا دا علماء کردار دے دا دا علماء کارکردگی دا کنا ولی دی سترگی پٹی کڑی دی او کتا داوے چھے مدرسی کم انجینئر پیدا کو کم ڈاکٹر پیدا کو کم سینسدان او قانون دان ما کل دا داوہ کڑی دا او ما تخو قوم دا ذمہ داری نا دست پار لے تاسو بچتا یدو مولانا اوری دلی چھے ما ذمہ داری دا چھے دا قوم بچی ڈاکٹران کم ہو سائنسدانان کم او انجینئران کم یو مولا بدانی ویلے تاسو بدا چا توریدلی چا مولا پا یوزے کے دا مدرسی بنیاد اگدی او خلق راجم کی او اگی تاوی دس ادارہ جوڑوم چا دلتا بستاسو بچی ڈاکٹران کی گی او دلتا بستاسو بچو تا سائنس او ٹیکنالوجی خودلی کی گی او دلتا بستاسو بچو تا انجینئرنگ خودلی کی گی یو مولا دا ویلی دی نہ دا دا مولا ذمہ داری دا نہ مولا مدرسہ دے دا پارا جوڑا کڑے دا مولا خود چگے دا وی چیز تاسو تا استاسو بچو تا قرآن خیم حدیث و تا خیم دین و تا خیم جو دا دین رناگان خوروم دا دین ہواگان خوروم پا عالم کے مدرسہ و جماعت آبادوم استاسو بچی حافظان کوم قاریان کوم عالمان کوم دا دین خادمان تے در لجوڑوم سم مسلمانان تے در لجوڑوم مولا خود اگا چگے وخی و مدرسہ دے دا پارا جوڑا کڑے دا اگے کار دا پارا خستا تعلیمی دارش تکنا دا حکومت پا سر پرستے کہ سمر سکولون او کالیجون او یونیورسٹے دی او پاگی دا قوم دا خزانے سمر پیسے خرچ کی گی تا سر عالمی کفری طاقتونا پاگا عصری تعلیم کے سمر امدادونا کئی زو خدا غی مخالفت نو کم زو خدا ویم چی سنگا دا دینی تعلیم دا وقت ضرورت تے دا سی دنیاوی تعلیم ام یو ضرورت تے چی سنگا دا دینی علوم زما دا مشران و میراث و امانت تے دا سی دا عصری علوم و فنون دام زمون دا مشران و میراث و امانت تے مونگ بدوالا حاصلو ما دا ذمہ داری اغشتے دا پدے میدان کے زال الحمدللہ کامیاب ہے موزما قوم تستر کی اچتی دی دے غریب و مخلص و مسلمانانو کمال لس لس و پنزو سو سل سل روپے چندرہ کڑے دا نو ما دوی تا سمارا و نتیجہ ور کڑے دا خپل خدمت و محنت میں و تا حوالہ کڑے دے چھے تا ما سر کم امداد کڑے ہو دا غی امداد پا نتیجہ کے ما دا خدمت و محنت کڑے دے و دا سمارا و نتیجہ دارا شو گورا ما چې کومه ذمہ داری اغشت ده ما قوم تا خپل نتیجه وړاندې کړې ده او د قوم په وړاندې زما سترګې اوچتې دي خو تا چې د کوم شي ذمہ داری اغشت ده عصري تعلیم او سینسي تعلیم چې ته په د ملک او د قوم ټوله خزانه خرچ کړې او د بار نه امدادونه راځي دا غا تعلیم په میدان کې خو پاکستان په ټوله دنیا کې د ټولو نه روستو دي او الحمدلله د قران او حديث او د دین د تعلیم په میدان کې د دې غریبانو فقیرانو درویشانو مولیانو او د عام مخلصین و مسلمانانو د برکتا پاکستان په ټوله دنیا کې په اول نمبر باندې دي الحمدلله او بیا په غورونه ماته کې او پراپګنده ما پسې کې او الزامونه او اعتراضونه په ما باندې کې چې تاسو کړی دي ما چې سکړی دی په میدان باندې دي زما قوم ته سترګې اوچتی دي الحمدلله خو تا چې د کم کار ذمہ داری اغشته ده تا په هغه میدان کې سکړی دي ستا سترګې ښکته دي الحمدلله نو علماء ډېر لوی خدمتونه کوي الله دې د دې دا خدمتونه په خپل دربار کې قبول او منظور کړي د دې دین حفاظت به الله کوي ذمہ داری اغشته ده د دې علماء طالبانو حفاظت به الله کوي دا قیامت دا سبا پورے بدا قرآن بموی دا دین بموی دا مولیان بموی دا طالبان بموی دا مدرسی و جماعتون بموی دا چاپلار ہم دوی تسینی شوی لے خو زمون گا استاس ہم لگا ذمہ داری شتا گوارے دے کہ زمون خیر دے چھے دا مرگ پورے بدا خپل علماء و مذہبی مشرانو پس کلک والاڑیو او دا جن پا ہر میدان کے دا سینی چھے جماعت کے بے خبر امانم ہو چھے دا پیزار نو زمانو امام می خو په جماعت کې دنه بار بده نه منم د جون په هر میدان کې بد خپل عالم او د خپل مذهبي مشر خبره منی
او په پټ سترګې به ورپسې روانې. دا دنیا د دې مسلمانانو خاص کر زموږ د دې پښتنو مسلمانانو په باره کې یو خبره کوي وي د دوی په دې خپلو مولیانو باندې انده اعتماد دی په پټ سترګې ورپسې روان دي چې څه ورته وي بس هغه دوی کوي. خدا ګوره مسلمان او خاص کر پښتون مسلمانه تا ته ویم دا ستا د پاره د آر او د شرم خبره نه ده, دا ستا د پاره د بدنامه خبره نه ده, دا ستا د پاره د ډېر لوی فخر د عزت او د نیکنامه خبره ده. الحمدلله چې ستا په خپل عالم او په خپل مذهبي مشر باندې انده اعتماد دی او ستا په لاس کې د خپل عالم او د خپل مذهبي مشر لمن ده, دا لمن به نه پرېږدو تر مرګ پورې انشاء الله. اعتماد کوي په علماو باندې, دوی په صراط مستقیم باندې روان دي او دا لاره سیده الله ته او جنت ته رسېدلې ده. او چې ما او تا په اخلاص سره د دوی دا لمنې نیونې وي او په پټ سترګې ورپسې روان یو نو دا مولیان به ګوره مونږ او تاسو سره بې وفایي او غداری نه کوي. ښه چې زه او ته خو سره په اخلاص روان یو, دې په لاره کې دیګه راکړي چې نه بځې را سره نه سیده به مونږ او تاسو الله ته او جنت ته رسي. نو د اسلام دشمنانو ته به د دې مفتي صاحب د جلسې نه یو پیغام ورکو چې زموږ د علماو سره کوم رشته او کوم تړون دی کنه, رشته مو د ایمان او عقیدت د کله شلیږي. دا قام می دا ازل نتر ابد دا مولا دے او پا غوک که دا ازان تر منزد دا جنازے پختون خود زیگون نتر لحد دا مولا دے. اللہ دے استاسو دا غمینا دا غ اخلاص پا خپل دربار کے قبول و منظور و گرزی حقیقت دا دے چه تاسو دا دے مدرسے سرا دا دے علماء سرا دے رمینا کوئے دا دے نزیات اخلاص خوما تا نور سنخ کاری جسم رستاسو اخلاص دے. او حضرت مفتی سے بڑیر تعریف و صفتم کئی دا خپل قوم که بردی او که خکت دی ما الله پاک دستا سو دمینی او د محبت او د عقیدت دا تعلق او جذبه د دی خپل مشر سره او د ټولو علماو سره هم دقه سی جوانده لری او الله دی تر مرگ پوری قائم او دائم لری. الله دی دا مدرسه او په عالم کې قائم ټوله مدرسه د قیامت د سبا پوری آباد او د دین په خدمت کې مصروف او مشغول لری. زمونږ ډیر محترم رو تشریف راوړی دی حضرت مولانا قاری فضل امین شاه صاحب او د مجلس مهمانی خصوصی حضرت مولانا فیاض الکریم صاحب دامت برکات و مغیم تشریف روڑے دے. ما تا خو پتا مونے لگے دا سینا دا دوی وقت منی دا گا کڑے و بہر حال دا گا کمی خبری چی ما اکڑے کدا چا پیدا سے طبیعت خراب شیوی بی زکا مونگم ستڑی شو پا سکول کے کنام دا دے قوم دا بچو سارا مکا و اوکو و کینا و پاسا وزا مونگم دا دو بجونا پاس بیا دا سے دماغم دیر برابر نی دا خبرې مې وکړې که سولان دی والی رستوالې پکې راغلي کمې زیاتې د ټولو محترمو علماونه او تاسو ټولو مشرانو نه معافی غواړم. الله دې ستاسو دا ناسته په خپل دربار کې قبول او منظوره کړي. د یقین سره به دې مجلس کې کینې چې کله اخیری دعا کیږي کنه ان شاء الله ډیر مبارک مجلس دی. نو دې مجلس ته مونږ او تاسو خپل کورونو ته په داسې حالت کې ځو چې الله پاک به زمونږ او تاسو د ټولو د مغفرت او د بخښنې فیصله کړي وي ان شاء الله. نو مینې محبت سره, عقیدت سره, ادب احترام سره, خاموشۍ سره, اخلاص سره په دې پروګرام کې کینې چې د دې مجلس څومره خیرونه